هغه افغان بې ځایه شوي کډوال چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ سیمه چمن کې ژوند کوي له سختو ستونزو سره مخ دي. دغه بې ځایه شوي وایي چې بشري مرستو ته اړتیا لري او زیاتوي چې مرستندویه هیوادونه ورسره مناسب کومک نه ده کړی. ورته مهال هغه افغان کډوال چې له کلونو را په دې خو پاکستان کې ژوند کوي وایي غواړي بیرته خپل هیواد ته ستانه شي. دوی هغه افغانان دي چې په چمن سیمه کې شپې او ورځې تېروي. دوی چې اوسوس له افغانستان دغې سیمې ته اوښتي بشرپاله مرستو ته سترګې په لاره دي. جنګ شوې طالبان په سر اغوستي وو، راغلیو تښتېدلی وو، نه خیمه لرو، نه یو شی لرو، نه بل شی لرو. دغلته مشکلات هم تېر کړي، کورونه هم خرڅ کړي، زندګي هم خرڅ کړي. ګورې دغه یو سترنجه یو بلبل نه هم اغوستی دی. له دې سره سم یو شمېر افغان کورنۍ چې له کلونو راهیسې په پاکستان کې شپې او ورځې تېروي وایي که چېرې په افغانستان کې تلپاتې سوله راشي نو بېرته به خپل هېواد ته ستانه شي. مو واړه دلته راغلي ټول دلته پاکستان کې هم ټوله زندگی به دې پېښور مانی وشوه. بس ما ته هم پته وو، تا ته هم پته وو چې افغانستان ته انګریزان راغلي دي او دغه لس دولس کاله بادشاهي وکړه واپس لاړ. پوره مونږ چلته لاړ شو خپل وطن هم آباد شي، مونږ ته خپل ځایونه آباد شي، وطن هم آباد شي، نو خپل وطن خپل وطن یا اوس کوم چې د افغانانو ډیمانډ و چې پیس راشي او یو ګورنمنټ راشي او مونږ د یو چتر لاندې چې دی ژوند وکړو، نو هغه ټایم چې دی پر رسېدو باندې دی چې د ګورنمنټ کوم سیټلمنټ دی په کابل کې دا وشي، نو د هغې نه بعد به زمونږ چې کوم کرایسیس دی که فاینانشل دی که هیومن دی که اکنامیکل دی دا به ټول سیټ شي. تر دې مخکې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په افغانستان کې د طالبانو له بیا واکمنېدو سره سم اسلام آباد څه باندې لسو زرو افغانانو ته پناه ورکړې ده. دوی ویلو ده چې په پاکستان کې دمګړی هم شاوخوا یو نیم میلیون افغان کډوال شپې او ورځې تېروي. رپورټ مو کته په همدې تړاو راسره له امریکا نه د سیاسي چارو شنونکې البته د نظامي چارو شنونکې داود میرکی پر لیکه ده. میرکی صاحب ستړي مشې، بخیر راغلی. خیر اوسې، ژوندی اوسې. په کابل هوایي ډګر کې د امریکا نه وروسته د هوایي قوې د وسایلو او تجهیزاتو تخریب دا د امریکایانو ویره د دغه وسایلو د غلط استعمال نه بولی او که له افغانانو سره دښمني؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ټولو ته وړاندې کوم. امریکا خو چې د افغانستان په زرګونو کیلومترو لرې ده او دا تجهیزات چې دي دومره ظرفیت نه لري چې دې ځانه دې خلک پکې سپاره شي امریکا ته د جګړې لپاره لاړ شي، دا امکان نه لري. همدارنګه په دې تجهیزاتو باندې ظرفیت دي، دې تجهیزاتو هم د جګړې نقطې نظره دومره لوړ نه ده چې حتی امریکایان هم په سیمه کې موجود دي د هغو مقابل کې جګړه وکړی شي. نو دا یو خبره داسې ده چې دا طبعا د دې دغه دښمني ښیي د افغان ولس سره، ځکه دلته تنها نظامي تجهیزات نه و، هلیکوپترونه نظامي هلیکوپترونه الوتکې نه وي، بلکې ملکي دغه انفراسټراکچر هم له منځه وړی ده. دغه د څو الوتکې چې هغه د ملکي کاروبار لپاره استعمالیږي هغه هم له منځه وړی دي، رادار سیستم هم له منځه وړی ده، او دغه د چوکیو کوټې او برخونه او چې چې بولې هغه ټول هم منځه وړي. نو که د جګړې خبرې خو هغه د جګړې سره څه ارتباط چویرم موجوده نه ده، چویرم موجوده نه ده. هغه امریکا چې د افغانستان په خوانی وسایت او تجهیزات د پاغه 2001 او 2003 کې لمنځه وړي وو، اوس د څه لپاره دا کار کوي؟ دوی چې دا یو ضد ده چې ښیي، دوی چې دا سخت وشرمېده، دوی د افغانستان په ټیټ سر باندې ووتل، نه یوازې دوی بلکې ناتو 15-18 مملکتونه سرخمی د افغانستان ووتل. نو څرګنده خبره چې دوی زور ورکوي، اما سبب ده چې دوی دا نارې شروع کړي چې موږ افغانان بیا یو دغه ته امریکې ته، او داسې شورماشور شو هر یو ور منډې کړې. دلته هدف داسې و چې په افغانستان کې کوم د کار خلک شي چې تخنیکي خلک چې دي د ملک د ښېګڼې لپاره ځینې کار اخیستل کېږي، هغوی هم مجبور کړي دې ته چې مملکت نه ووځي چې راتلونکي حکومت فعال شي، او همدارنګه هغه څه چې دي و فعلاً په لاس کې و چې هغه د نورمال دغه هوایي ډګر چلول و، د وسایطو د ابزار او د دې هغه هم له منځه یوسي. دا یو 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 دغه ده، یو قار ده، یو غضب ده چې ښیي چې دا ده
مونږ خو ووتو سرخمی ووتو دې ځنه مرزت یو نقص نور مرورس. آیا په دې کار سره افغان هوایی ځواک په مکمل ډول باندې فلج کړای شو، لپخوې وغورځولای شو؟ داسې بوای چې تر یو اندازې هو، خو افغان هوایی ځواک کومره ځواک هم نه و. دوی دغه شل کاله چې دي د افغان هوایی ځواک باندې کوم خاص باور هم نه کوه. فقط دغه چې دا یو ماشینه الوتکې ورکړې وې چې هغه هم جفت الوتکې نه وې، په اخره کې چې دي دغه بلاک هاک نور هلیکوپترونه ورکړي، نور هماغه زاړه د روسیې دوام لاس هلیکوپترونه و چې په یوکرین کې دغسې یو مینټینسي و هغه یې ورته راوړي وه. یو څو دانې الوتکې د ترانسپورټ وې چې هغه ترانسپورټ لپاره استعمالې دي. افغان هوایی ځواک مې داسې ځواک نه و چې تجهیز کړی لکه مثال د روس په وخت کې چې و. روس په وخت کې د میګو سپوی نور الوتکې دا درلود. صحیح. د مینټیننس خبره دې وکړه، ترکی صاحب، د مینټیننس یا د رغونې او د ترمیم خبره دې وکړه. دغه تجهیزات په افغانستان کې یا د سیمه ییزو هیوادونو په مرسته باندې، چون دا خو امریکایي ساخت دي، دا بیرته ترمیمیدای شي؟ هو، اکثره دغه ملکونه په شرقي میانه کې همدارنګه چین او نور هیوادونه دا تجهیزات دا الوتکې لري، خو دا دې پورې اړه لري چې څومره تخریب شوي دا څومره تخریب شوي دي او په څومره اندازه باندې دي کې خرابي راغلي. بعضې اکثره چې دي ما چې ولیدل، انځورونه مې ولیدل، د کار نه وتلي دي. طبعا نارتونه د هغه نه چې تر هغو چې نوی وانخیستل چې بل امکان نه لري، دا د استعمال وړ نه دي. خو یو شی زه باید تاسې ته ووایم چې تاسې په شروع کې ویلي چې دوی د افغان ولس سره دښمني کوي. دا خبره باید په ډاګه وي. دوی د افغان ولس سره دښمني وه د شل کاله د افغان ولس چې دي، د افغان ولس خصوصا پښتانه یې دا شل کاله د افغانستان په ګوټ ګوټ کې شهیدان. نه یوازې دا، بلکې په افغانستان کې هغه اسلحې استعمال کړي چې بینالمللي قانون باندې منع وي، چې هغه عبارت د یورانیم اسلحونه وه، چې نن ورځ پاسې په افغانستان کې د سرطان مریضي او نور مریضي او نور مریضي، لکه په یوګوسلاویا کې او په عراق کې چې هلته هم هغوی دا اسلحې استعمال کړي، دوی هغه استعمال کړي په دې ملک کې. امریکا او د هغوی متحدین چې د افغان ولس چې ده دوی ته دومره اهمیت نه درلود، یو کاغذ کې درته هماغه سبب و چې کله چې د دوی هغه رئیس جمهور اوباما چې و هغوی به خبر چې وکړه ده ته به ټوکه ښکاره کړې چې زه درون استعمال دی، خبر نه چې د درون څوم خلک دی وژني. نو دا چې دي، دا کسان چې دوی ته وایي امریکا متحده ایالات راغلي او دلته مرستې، هغه چې دي دوی هغه خاینان دي چې هغوی نن ورځ په هالنډ کې مظاهره وه. په هالنډ کې مظاهره وه، د هالنډ خلکو ویلي چې هغه افغانان چې موږ قواوو سره یې مخبري کړې یا ترجماني کړې، هغه موږ دلته نه قبلو. خلکو ورته ولې نه قبلوئ؟ وایي د دې لپاره چې دوی حیثیت د هغو نازیانو لري، د هغو هالنډیانو لري، کوم چې د نازیانو لپاره د هتلر لپاره یې مخبري کوله. نو په دې اساس موږ خلکو ته اهمیت نه ورکوو چې دې ملکونه دا دي ریفیوجي یا مهاجرین نه دي. نو حتی پردي ملکونه کسان چې دوی سره دغه لاس یو کړی په دومره ټیټه سترګه ورته ګوري. نو خبره دلته ده دا چې اوس موږ او تاسو مجبوره یو دغه قربان قربان وایو یا ډیپلوماسي کوو چې یو ډول سره د خیر اوبد وایست. دا په دې معنا نه ده چې دوی د افغان ولس دښمن نه دي. په خصوص لازه ده بیا دا تکرارم، امریکا او د هغوی متحدین لویترین دښمن د پښتون قوم، خاصه ډول د پښتون قوم لویترین دښمن امریکا او د هغو متحدین. میرکاسب، اوس یو ویل کېږي چې یوه ډله د قطر د تخنیکي ټیم، او البته ویل کېږي چې د ترکي ځواکونو هم یو تخنیکي ټیم رارسېدلی کابل ته، او د دغه هوایي ډګر تیارو ترمیم خو نه، خو د هوایي ډګر هغه تجهیزات چې دي، راډار دی یا نور سیستمونه دي، د دوی په ترمیم باندې اخته دي. فکر کوئ چې دا یو ښه خبره ده؟ لنډ وخت کې به کابل هوایي ډګر دغې ته چمتو شي پروازونو ته بیرته؟ دومره کېږي چې رادار چې د چین ورسره وعده کړې وه چې رادار فکر کوم تیارې رارسولی یا رارسوي، رادار یې ورته برابر کړی. همدارنګه هغه دغه ضروري تخنیکي شیان چې ضرورت دغه یعنی مطلق ضرورت د الوتکو لپاره، کله چې دوی کوز راځي دغه ته هوایي ډګر ته راکته کېږي، هلته چې ده دغه شیان چې ضروري دي هغه یې برابر کړي او برابري یې درو. او دا چې هغه د هغوی اصلي هدف دا ده چې دغه هوایي ډګر اپریشنل شي، یعنی د استعمال وړ شي.
دغه هدف دانه له تبان چې د لوتکی جوړ کړه نه خو هغه مول صحیح فکر کوي په لند وخت کې د کابل هوایی ډګر بیرته اسانه ډول باندې د قطر او د ترکیه ځواکونو په همکاري باندې چمتو کیدې شي پروازونه ته بیرته زه فکر کوم چې دې ظرفیت دي لري تخنیکی ظرفیت لري نه یوازې ترکیه او دغه د قطر بلکې قطر چې د خپل ډیر پرمختللی دی د خپل دغه کې په ملکی انو دغه کې دا د الوتکو کې ودی دی د الوتکو چې د ایرلاین پر نړۍ کې ډیر مشهور ده په همدارنګه د سیمې نور هیوادونو کې چین هم تر دې ستر ظرفیت لري چې هغه کوای شي په ډیر کم وخت کې په ظرف یو هفته کې حتی منګه دغه هوایی ډګرونه چې دي د کار لپاره چمتو میرا کی سبه خبره چې زموږ د هوایی ډګر کنټرول روم اکثره بهرنیان او خو تعقیب او تخنیکی همکاري کوله فکر کوي چې افغانستان ته وسم په دې برخه کې ضرورت شته ځکه دلته خو تاسو ویل چې د ظرفیتونو د انتقال لپاره امریکا او نورو نړیوالو هیوادونو پوره کوشش وکړه که څوک په پیدام کنټرول روم باندې هغوی به متلی وسی او په خوا چې د زیاتره د افغانستان کنټرول روم کې چې هندیانو کار کاوه ډېر هندیانو کار کاوه په دې کې بعضې نور هیوادونو مرسته کوله فلیپینیانو مرسته کوله خو مثال توګه سره دي اوس فلحال لپاره دې لپاره چې دا هوایي ډګرونه د کار وړ وي او استفاده ځینې وسي زه فکر کوم هم په دې کې ترکیه مرسته کوی چې هم قطر مرسته کوی چې او همدارنګه هم د هند مرسته غوښتی سو یعنی دلته خو چې دا دلته اصلي هدف د افغانستان آینده حکومت بدای چې موږ په سیمه کې او په نړۍ کې د سولې لپاره هڅه کوو موږ هدف د چا سره دښمنی نسته هر څوک چې موږ سره مرسته کوي چې دوی راځي د توپک د نشتون سره د بم د نشتون سره سترګې دی راسي دلته د څوک چې مرستې راځي مرستې لپاره څوک شانه وراړي دا هر ملک کې راځي موږ سره مرسته کوي موږ بیا رغونه کوي موږ تلاسا کوي دا موږ لپاره د خوښۍ ځای نو چا ته نه خو دښمني لرو نو هر چا ته غیږه خلاصو کله چې هدف دوی دی چې موږ بیا رغونه کوي موږ مرسته وکړو او لاس راکړو صحیح پاکستان څنګه پاکستان خو هم کابل هوایي ډګر کنټرول د پاره ډیر علاقه خودلی و پاکستان هم داسې ده چې موږ تاسو یو شی باید اساسي شی باندې باید پوس موږ تاسو سې د پاکستان یو بد تاریخ لري افغانستان سره دې کې دا سرګند خو یو شی باید دغه کو هیڅ کله موږ نه پاکستان ګرام کو نه ایران نه بل څوک هر ملک په دې نړۍ کې ځان ته حق ورکړي چې د خپل ملي ګټو لپاره هر څه چې وکړي شي وکړه یوازینی هیواد په نړۍ کې چې ملي ګټې نه لري تر اوسه نه درلودي هغه افغانستان و ځکه افغانستان کې د سیمې د هیوادو د ګټو لپاره هڅې کړي د نړۍ د هیوادو د ګټو لپاره هڅې کړي چا به چې پوښتنه د افغانستان ګټې څه یا به پاکستان خبره کړي یا به د هند خبره کړي یا د ایران یا د امریکا یا د نور کله چې یو ملک د یوې خلک د یوې رهبریت خپلې ګټې تعریف نه کړي او خپل ګټو ټینګ ونه دریږي سرګند خبره چې نور لاسونه پکې وي نو دې لپاره مونږ چې لري چا نه دار او خوف نه لرو تو چې راځي مونږ سره مرسته کوي ودی کا خو مونږ همدارنګه ټول توایو چې دلته متقابل احترام دی داسې به نه کیږي لکه تېر دولت غوندې چې ازغن تار جوړ کړه او پیسې ورباندې واخیست وخت لکه اویا میلیون ډالره چې تېر حکومت درې غړو واخیستې دلته به چې ده هغه څه چې د افغانستان د خلکو د اساسي بنسټیز حقوق په یاد وړي هغه به تامین کیږي متقابل احترام به وي او په دې ډول سره هر څوک چې افغانستان ته راځي په خیر دی راشي تر هغو چې د افغانستان په داخلي چارو کې ګوتې ونه وي د افغانستان په آیندې کې منفي پلانونه ونه لري او یو بل موضوع امریکایانو په داخلي ورځو کې ویل چې موږ خلاړو خدایش پات شو طالبان به سره باید مبارزه وکړي کله چې موږ د هوایی ځواک یو لوی برخه تخریب شو فکر کوي چې موږ به یو ډول چیلنجونو سره مخ یو زه فکر کوم نه ځکه کومه تاسو د طالبانو هڅو ته وګورو چې طالبانو په کونړ کې جلالآباد کې عمومي ننګرهار منطقه کې همدارنګه فاریاب کې وکړي طالبان هوایی ځواک نه درلود کله چې په جوزجان کې مثال توګه سره فکرم جوزجان چې دغه داعش غړي محاصره شول د تیر حکومت کابل ادارې راغه په هلیکوپترو کې داعش خلک واچول دای وژغورل د میلمستونونو ته یې بوتلی همدارنګه په کونړ کې
کله چې داعش غړو دغه سلمانځ یوړل سو او کسان چې ژوند دی پاتې سو وګړي چې امریکایانو ته او داخلي دغه ته غړو ته د پنار اوره وګړي دغه ته لنګرار تلاړو قاتلان په مستنونو کې کېنو نو خبره دلته ده چې دی ولوبې داعش کوي ترنن را دیتی دی دایش کار کرده متاسفان نده چه اشخاص ده پا اتنه نم اگه اشخاص ده پا کابل که چه پا کم تر کم پا دغه که پا دغه اجتماعی رسانه که بدی تورن دیتی دی دایش لپار کار کهی و دایش سی ده طالبان پیگی سنگ دایش سر دیل وکا دایش دمائنزی سی ورک که دایش سی ده صرف یا فتنه ده چه اگه پردیو دلتا گمارلی ده دی خپلو اهداف رو پاره او چې څنګه دغه وسیله استعمال زه په دایش ډیر نه غواړم چې ستاسو وخت خراب کوم زه اوایي ځواک پاړه زموږ د سیمه ایزو هیوادونو په ملتیا باندې هوایي ځواک بیرته رغېدی شي بیرته موږ یو ښه یا نسبتا ښه هوایي ځواک لرلی شو یا د پخواني په څیر داسې کچ ګول هوایي ځواک لرلی شو موږ داسې دی چې موږ او تاسې باید مجموع کې غټ فکر وکړو غټ فکر داسې دی چې موږ خپل اقتصادي فکر ته اقتصاد ته نمره ورکړو موږ اساسي بنسټیز اقتصادي دغه زیرمې لرو که دې زیرمو باندې موږ دغه بهرني دغه کوره وبلو په دې زیرمو کې پانګه واچي نه یوازې چې هوایي ځواک ولرو بلکې افغانستان په منطقه کې د لیتیم د نورو طبیعي زیرمو یو خاص ملک شي چې دلته به خلک د کارو بارو او د پرمختګ لپاره راځي په اصطلاح دوبۍ به د جنوبي آسیا یا آسیا مرکزي دوبۍ بسي خو دلته اساس خبره دا ده زیاتره ځینې خلک اورم چې موږ اردو باید ډېره غټه کړو موږ به داسې وکړو موږ اول به ووایو چې موږ څومره ظرفیت لرو اقتصاد نقطې نظر امریکا څلور بلیونه ډالر ورکول د افغانستان ده څلور بلیونه ډالر د یو غریب مملکت لپاره خورا زیات دي موږ مخکې چې افغانستان کې د پچو سیستم درلود چې دغه یعنې د مکلفیت درلوده وه چې خلک به یې راتلل برخه به یې اخیسته یو کال دوه کال به یې عسکري کول بیا به تلل خو دلته چې دا پیسې چې خلک ورباندې اموخته شوه دلته به یو تغییر راسي یو په انګلیسي کې دې ته پارادایم شفت وایي یو اساسي تغییر باید راسي چې هغه هم د اقتصاد او سیاسي دغه حقیقتونه عیني حقیقتونه په نظر کې باید ونیسي ډېره زیاته مننه کور ودان Look.